हगतम पतो लगी चे तकलीफ सवी और जहनी अजियत सतवी। आई एम सॉरी बाबा जब पोहे गम ने चे तासु सवे लगवाड़े। सीधा खबर अदा कचरे स्ताखोर द सलमान पकोर की नशियों से दे द सलमान कर्जहुम पति कोर की नशियों से दे। सा सा मतलब तासु दाग वाड़ा है चीज़ ज़ संबंध दे को रहूं बा समा। बिल्कुल बिल्कुल हाँ शांति सलमान चे संग सानिया दखपल को रहूं इस्ता दालाबा समनला तलाक वर कवलवी दसंग खबरी को इता सुबाबा द समनला तलाक वर कम हो वली आखिर द समन आज जे कसूर से दे बाबा सानिया सा कसूर कम गमुन और कड़ी वागे सलमान ला चाग बलवा दो को द्वयम वादा द सलमान रो जुर्म खा हो पदी के समन इस कसूर निश्ता मतलब आगा खपल द मामा द गुना जिम्मेवार न द बाबा द जोन हम दगा उसुल दे बचिया कई सोक औ द कई सोक न मना मजदा दास इस उसुल न मना मा चिपकी द चा खाद आबाद कोर बर्बाद शी द बदल पवादा की हम दगा शांति भी नंदा खबरा सिर्फ जकोमा सबा बस्ता मोर औस्ता खोर हम दग खबर कवि हिस्सो पम दसी नवई बिल्कुल बम दसी नवई आगा टोल दा टोल द समन सर डेरे मिने कई औ खखै आगा डेरे जाता हम द मिने प जवाब की मिने और कवले कीगी औ वस द दे द मिने औ द खखै तर मेंजा द सानिया तलाक करा गए सानिया वस द सलमान पकोर के नशियों से दे सानियाबा दलता उसीगी मोंचे आगे तकोरू नो लहजा लहजा पागे बांधी शमी जलमुना मोंग तबया देगी गोरा समलबा ददे कोर नतल भी आओ कचरे तो जत कवे या जमा द फैसले तरमेंजा द खंड जोड़े दो कोशिश के नुजबा पखपला हगबा पकोले उलमा ना बाबा ना तासो तासो द सलमान रो द गुना सजा खुमंग द्वारो ने शेरा कवले कना बाबा प्लीज बस बस जवाब नन न पस द हाग सड़ी नुम जमा पवड़ान दीवान अखले खबदा विचे सहर के दोन मख के मख के समन ल तलाक वरका मोरे बाबा मुंगा बार पे खाउदो ओलाड़ो आउ दा फोन आगुई तासु लराको मोरे तासु दल तो ले रागली है कूर तर आ जाई कना तासु द्वान बखपल मोर प्रेक देव चरते जाई खुब ना ना मोरे उस पर मंगा तासु ना ही चरता हूँ नजू प्रॉमिस हो कई माँ सरा प्रॉमिस उस पर तू दलता उसी की सानिया इच्छर तब हम नजी मंगा बतासु ना ही चरता हूँ नजू प्रॉमिस
جواد ماما ماشومان را وستو خا څه خبره ده جواد بابا تاسو غوختی وی کنه سوي هوي هاغه ډیر عجیب خبره کوي هغه د سلمان ورور د ګناه سزا غتل در کول غواړي څه مطلب جواد زما پتی کس څه قصور دی قصور او ستا هیڅ قصور نشته دی پته ده ماته نو هلته خو هم قصور د سباحتا پی او د سلمان ورور ونو بیا زما خور ته سزا ولې میلاوه شوه هم ځکه بابا غواړي چې زه او بابا بابا څه غواړي مالا به د مور سره خبرې کولی سمن او د اپا سره هم د بل چا صرف اپا ده چې ما د دې مشکل نه راوخکله شي خو تاسو ما ته خو ووایه که نه چې اخر خبره څه ده سمن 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 زما د پاره ټول هغه هر څه ویل اسان نه دي چې ما اورېدلی دي او نه په تا کې د اورېدو همت شته بابا دا غواړي چې زه دی زینه لاړه شم دا خبره ده که نه هاو او تاسو تاسو څه غواړئ جواد ستا د سوال ما سره صرف دا جواب دی ډېره مینه کوم زه ستا سره خو په ما کې دومره همت نشته چې زه د بابا مقابله وکړم د هغوی مقابله کول لپاره ماته د اپا او د مور همت پکار ده سمن یوازې به ونه کړم زه دا سلمان ته خودل ته ولاړی ما ویل کته چه جوړه ولول ته لی پلیز چه جوړ کس ما په سر ډیر درد ده سباحت مال چه په خول ناراضی ان فیکټ ما ته خدام پته نشته ده چه کم زه ده نو پتی کې څه پرابلم ده فرشه الته بچرته پرتی لګي وګوره کنه سلمان رومبای خبر دادا چې داستا د ایکس وایف کور دی او ما ته نه بچ چې هغه چرته شیزونه اگدی سباحت سانیا ډیره سلیقې والا خزوا هغه به هر څه ډیر په سلیقې باندې خو دی وی دوی ما خبر دادا چې مالا چې مې جوړول ناراضي یو ځل ما ټرای کړو خو خراب جوړه شوی و ما ته خود دام پته نشته چې اول به چه غورځېږه پای یا چې نه غورځېږي آی ډونټ نو
داسی بسنگ چلی گی کچری دا حال وینو منگ با منگ با خرو سکو سا سمطلب دا چرتن با خرو اسکو ولی پا ٹول خار کی ہوتل بند شوی دی سا پا کور که دا گن جوڑلو سا ضرورت بس دا بارا را غوارا خرا اسکاو ختم خطا تدا پا بینا روڑے پا خوالی زدگا ایکسکیوز می کم کار چه ما ٹول جون نده کرده کنا حقا با وسم نکم که چه جوڑه ٹک تا گینه نو زبا دوائیو خرم اودا باشما اگو ره کنه تاسو موره تاسو پخ پل اگو ره بابا سمرا لوی زیاده کئی مطلب قصور آلتا سلمان رو رکڑه ده سزا دلتا سمن لور کول غواری او هاگ سزا صرف دا سمن دا پاره نه دا پاگه که زم رازم کم زکی کی داسی وای ما تا کم زکی کی داسی چی دا بلا کور رو راوخ لیو پخ پل کوری بلکی اغستا دا خور کور دا جواد دا آغا ور پا سرگی زمونگا درشلی پوری رو رسیدو مور زخوم تاستا داغا ویما در تا چی دا معامله دیر نازوک تا دا با خطر قبانی هندل کول غواری پتنه چی سشیوی دی پا بابا بانده مطلب هیز بیسا هیز بیسا دا مسئله خپل دا عزت مسئله جوڑ کری داغا تا تخپلی پا خور بانی که دو والا دا ظلم و دا زیادتی هیز غم هیز افسوس نشتا دی مطلب تا سنگا وکر تاستا خبره سنگا وکر دا خبره تاسو مور زما دا خور کور برباد شوه کور برباد شوه دا غوی زجوانده پر اخپلی خور یا ما سنگ باور درکم تاسولا سنگ باور درکم تاسولا چی داگه دا کور بربادی نونا پاس زما پاس رکی چی کم توفان ناغلی ده سنگ ازار وکم داگه خو ما تستا پا خبرو که دا توفان ایس حضرات نخکاری او دا سیخکاری لکا چی تو پا اخپل خور بانی که دو والا ظلمو نده هیر کری دی نده هیر کری ما نمی ده هیر کری زما پا دا حقا داگه کور برباد شوه ده پا ما غم ده تکلیف ده درد ده مور تاستا چی سا هم خکاری گی آغا دروغ دی غلط دی کدار اختیار ندی نو نو سمن پا دی کور کی پا کم حیثیت اسی گی دا ثانیه طلاق نپس سلمان او دا سمن مور زمون دخمنان دی دخمنان او دا اخپل دخمن لور بزا پا اخپل کور کی حس کلم برداشت نکم واوری دلتا مور دا سنگ خبری کوئی تاسو چه سلمان کم زخم زما پزله لگوالی ده کنا ده اغیس دی که بما هیس کلم پا کلار پری ندی سمن با پا دی کور که پا هیس صورت نپات کی گی پا هیس قیمت ام نا پوشی تو او زمانه ما چه ما با تاتا دروغ وی ویلی می دی دروغ تا سرا خو ما هیس گناه هم نده کرده ده سباحت سرا ما وعده کرده ده و داغی نمخی موت لاسم نو لگواله تاتا ده جنکو سا کمه ده او بس ده کورنا تاسو کو دریم سلورم پینزم سمر ودونه چه کور غوالن اوکه خوز مال استاسو نه طلاق پکار ده طلاق پکار ده ماتا سانیا طلاق را کئی مالا پریده ما طلاق را کئی مالا طلاق درگو ما طلاق درگو طلاق درگو
خدای قسم مامی زه په دې معاملې کې شریکه نه وم، زما دې هر څه سره هیڅ تعلق نه و. سمن زه ستا مامی نه یم، ستا ماما هغه ښځه په ما باندې غوره کړه او مالې طلاق راکو. زما د پاره خو نن هم صرف تاسو زما مامی یې او همیشه به یې. صباحت آبی ته ماما دې مخه زخو کې دی شي، خو د دې نه زیاته هیڅ نه. ښه به دا وي چې دا باس هم نن مونږ دلته ختم کړو، هم دا زمونږ د ټولو د پاره ښه ده. مامی زما باور وکې، ما ته د دې وعدو په هکله هیڅ معلوم نه و. دا څنګه کیدی شي سمن؟ اپا بي ته خو معلومه وا کیدی شي چې بیرې تم پتا وا، بلکې زما باور دې چې هغې ته پتا وا، ځکه چې راحیل د هغې ښځې رور دی. بیا تا ته څنګه نه وه پتا؟ شومنګا بد ګمانو سب کړي د احسان فراموشه یو نخ هم په دې کور کې نشم زغملې. دا هغه بچی په هغه پسې ولېګا، وس دا هغوی سره زموږ سواسته هیڅ تعلق نشته. سمن پلیز په خبرې باندې پوهېدو کوشش وکړه، که چېرې ته په دې کور کې به اوسېږې خبر به نور ورانه شي یار. پلیز پلیز ته لاړه شه د دې نه یار. شومنګا بد ګمانو سب کړي